بسم الله الرحمن الرحیم. الله تعالی دې وکړي چې روغ او جوړ اوسئ. د آنلاین لیکچرونو په جریان کې غواړم چې تاسو ته د امبریالوژي په مضمون کې 18م لیکچر وړاندې کوم. په دغه لیکچر کې موږ تاسو د میزودرم د طبقې مشتقات یا ډایوټیس ویلو او د هغې په تعقیب باندې غواړم تاسو ته د زړه او د رګونو د جوړښت باندې خبرې وکړو. خو مخکې له دې څخه چې د زړه او د رګونو د جوړښت په باره کې خبرې وکړو، ضرور دی چې تاسو باید نارمل زړه ساختمان باندې پوه شئ او هم د غټو رګونو د وینې دوراني سیستم په جریان باندې پوه شئ. د زړه د اناتومي له نظره 4 کویټیګانې، 4 کوټې یا 4 ترش ځایونه لري چې دوه یې پاس موقعیت لري او دوه یې لاندې، چې پاس کویټیګانو ته دهلیزونه، اتریوم او یا وزینات ورته ویل کېږي. دوه دانې دي، یو یې ښي خواته دی او بل یې چپې خواته دی، رایټ اتریوم او لیفټ اتریوم. او هغه خالي ګاګانې چې لاندې خواته موقعیت لري هغې ته وینټیکلونه ویل کېږي چې دوه دانې دي، یو یې رایټ وینټیکل او بل یې لیفټ یا بطینات ورته ویل کېږي. دهلیزونه وروسته له زیږون څخه مکمل دي او پردې په واسطه جدا وي چې دغه پردې ته انټر اتریل سپټوم وایي. خو د زیږون څخه مخکې دواړه دهلیزونه یو د بل سره وصل وي، چې دغه دواړه دهلیزونه د یو سوري په واسطه وصل وي چې بیضوي شکل لري. دغه سوري ته فورامین وایي. بطینات مخکې او وروسته د زیږون څخه په مکمل ډول سره د یو پردې په واسطه جدا وي چې دغه پردې ته انټر وینټیکولر سپټوم وایي. د نوم نه هم ښکاري انټر معنا په مابین د وینټیکل، نو سپټوم پردې ته ویل کېږي، حجاب ته ویل کېږي. د همدې په تعقیب باندې دواړه دهلیزونه په خپل منځ کې موږ وویل چې مخکې د زیږون نه وصل دی، وروسته جدا دي. بطینات مخکې او وروسته جدا دي. خو دهلیزونه د وینټیکلونو سره د والونو په واسطه ارتباط لري او والونه یو طرفه لري، د یو طرف ته خلاصېږي. لکه تاسو که د بایسکل وال لیدلی وي چې یو خواته هوا ته داخلېدو اجازه ورکوي، یا هغه دروازې چې هغې خواته. دلته د والونو وظیفه دا ده چې د وزیناتو څخه یا ترمونو څخه وینې ته اجازه ورکوي چې وینټیکلونو ته لاړ شي. د رایټ اتریوم او رایټ وینټیکل ترمنځ وال موجود دی، رایټ اتریو وینټیکولر وال یا تریکسپیډ وال ورته ویل کېږي. او د لیفټ اتریوم او لیفټ وینټیکل ترمنځ وال موجود دی، لیفټ اتریو وینټیکولر وال ورته ویل کېږي یا بایکسپیډ وال ورته ویل کېږي یا مترال وال هم ورته ویل کېږي. د دې والونو وظیفه دا ده چې یوازې د وزینات څخه وینې ته اجازه ورکوي چې بطینات خواته لاړ شي، یا د ترمونو څخه وینټیکلونو ته. خو د وینټیکلونو څخه بېرته وینې ته اجازه نه ورکوي. که اجازه ورکړه نو معنا دا ده چې وال خراب شوی دی، خپله وظیفه نه شي اجرا کولی. او همدارنګه د بطینات څخه یا د وینټیکلونو څخه وینه غټو رګونو ته ځي. نو دوی په منځ کې هم والونه موجود دي تر څو چې وینه بېرته د راتګ څخه مخنیوی وکړي. د رایټ وینټیکل او پلمونري ټرنک په منځ کې وال موجود دی، پلمونري وال ورته وایي. او د لیفټ وینټیکل او اورټا ترمنځ وال موجود دی چې هغې ته اورټیک وال ویل کېږي. شریانونه هغه رګونه دي چې وینه زړه څخه نور بدن ته انتقالوي. دوه غټ شریانونه دي، یو ابهار دی او بل پلمونري. او دوی همیشه د بطیناتو سره د وینټیکلونو سره ارتباط لري. ابهار یا اورټا، ابهار شریان یا اورټا دا د لیفټ وینټیکل سره ارتباط لري او پلمونري شریان دا د رایټ وینټیکل سره ارتباط لري. دوی وینه د وینټیکلونو څخه د بدن نورو برخو ته انتقالوي. ابهار یا اورټا وینه د لیفټ وینټیکل څخه ټول بدن ته انتقالوي او پلمونري د رایټ وینټیکل څخه وینه سږو ته انتقالوي. هر رګ چې د زړه نه ووتو هغې ته ارټریز ویل کېږي، که اکسیجنیټډ وینه وي یا ډي اکسیجنیټډ وینه وي. د مثال په توګه ابهار یا اورټا اکسیجنیټډ بلډ د لیفټ وینټیکل نه ټول بدن ته انتقالوي او پلمونري ډي اکسیجنیټډ بلډ د رایټ وینټیکل څخه سږو ته انتقالوي. وریدونه یا وینز هغه رګونه دي چې وینه د نور بدن څخه زړه ته انتقالوي. غټ وریدونه 6 دانې دي، 2 دانې آی وي سي او اس وي سي ده. اس وي سي معنا سوپیره وینا کاوه، آی وي سي انفیره وینا کاوه، او 4 دانې پلمونري وریدونه دي. هر رګ چې د نور بدن څخه زړه ته راغی هغې ته وریدونه ویل کېږي، که اکسیجنیټډ یا ډي اکسیجن. د مثال په توګه اس وي سي آی وي سي دوی د ټول بدن څخه ډي اکسیجنیټډ بلډ رایټ اتریوم ته انتقالوي. اس معنا سپیره وینا کاوه، د بدن د پورتني برخې څخه وینه انتقالوي. آی وي سي د ښکتني برخې څخه ډي اکسیجنیټډ بلډ رایټ اتریوم ته انتقالوي. او پلمونري وریدونه اکسیجنیټډ بلډ د سږو څخه زړه ته انتقالوي، لیفټ اتریوم ته انتقالوي. او د وریدونو غټو وریدونو ارتباط همیشه د اتریوم سره د رایټ اتریوم سره اس وي سي او آی وي سي ارتباط لري.
او د لیفت اتریوم سره 4 دانې پلمونري وریدونه ارتباط لري. په همدغسې غواړو اوس دوراني سیستم تشریح کړو. د ټول بدن څخه ډي اکسیجنیټډ بلډ د 2 غټو رګونو په واسطه چې ورته اس وي سي وي او ان وي سي آی وي سي وي. اس وي سي سوپیره وینا کاوه، آی وي سي انفیره وینا کاوه. د دې 2 رګونو په واسطه د اس وي سي په واسطه د بدن د پورتني برخې سینه، غاړه، سر او روی اطرافو ډي اکسیجنیټډ بلډ، او د آی وي سي په واسطه د بدن د ښکتني برخې نومې ښکاري انفیرر وینا کاوه. انفیرر معنا د ښکته برخې، وینا ورید دی د ښکته برخې ډي اکسیجنیټډ بلډ زړه ته راوړي. کاوا کویټي ته ویل کېږي. معنا دا ده چې دغه رګونه په خپل منځ کې غټ جواب لري، نو ځکه دوی ته د کاوا کلمه استعمالیږي. نو د ښکته برخې یا د ګېډې، حوصلې او سفلي اطرافو وریدي وینه ډي اکسیجنیټډ بلډ د آی وي سي په واسطه او د پورته برخه د اس وي سي په واسطه زړه ښي دهلیز ته راځي، رایټ اتریوم ته. د دې نه د والونو په خلاصېدو په مرسته باندې رایټ وینټیکل ته راځي، د رایټ وینټیکل نه د پلمونو شرنګونو په واسطه سږو ته ځي، په سږو کې ډي اکسیجنیټډ بدلېږي، بیا د 4 پلمونري رګونو په واسطه دغه پاکه وینه لیفټ اتریوم ته راځي، د لیفټ اتریوم څخه لیفټ وینټیکل ته او لیفټ وینټیکل یې اورټا ته ورکوي او اورټا یې ټول بدن ته وړي. بدن به بیا د دغه اکسیجن څخه استفاده وکړي. چې استفاده وکړي بیا د اس وي سي په واسطه رایټ اتریوم ته، د رایټ اتریوم څخه رایټ وینټیکل ته، سږو ته، د سږو څخه لیفټ اتریوم ته، لیفټ وینټیکل ته او اورټا په واسطه. دغه ویډیو کې موږ تاسو د کارډیوواسکولر سیستم په لنډ شکل سره مشاهده کوو. Your heart is a pump. It's a muscular organ about the size of your fist and is located slightly left of center in your chest. Your heart is divided into the right and left side. The division protects oxygen-rich blood from mixing with oxygen-poor blood. Together, your heart and blood vessels comprise your cardiovascular system, which circulates blood and oxygen around your body. In fact, your heart pumps about 5 quarts of blood every minute, and it beats about 100,000 times in one day. That's about 35 million times in a year. Oxygen-poor blood, blue blood, returns to the heart after circulating through your body. The right side of the heart, composed of the right atrium and ventricle, collects and pumps the blood to the lungs through the pulmonary arteries. The lungs refresh the blood with a new supply of oxygen, making it turn red. Oxygen-rich blood, red blood, then enters the left side of the heart, composed of the left atrium and ventricle, and is pumped through the aorta to the body to supply tissues with oxygen. 4 valves within your heart keep your blood moving the right way. The tricuspid, mitral, pulmonary, and aortic valves work like gates on a fence. They open only one way and only when pushed on. Each valve opens and closes once per heartbeat, or about once every second. A beating heart contracts and relaxes. Contraction is called systole, and relaxing is called diastole. During systole, your ventricles contract, forcing blood into this going to your lungs and body, much like ketchup being forced out of a squeeze bottle. The right ventricle contracts a little bit before the left ventricle does. Your ventricles then relax during diastole and are filled with blood coming from the upper chambers, the left and right atria. Then the cycle starts over again. Your heart is nourished by blood too, blood vessels called